ماشومان ماشومان جینکی هو هلکان کورنای تکریختار مرتخ آدت او پام پام لرن ده تالیمی امروختیای دزان نزافتی هم هلین ده تغذیه هم چنان تغذیه هم چنان. بسم الله الرحمن الرحیم د شال ګوبل تلویزیون ډیرو خدایمنو لیدونکو اردن کو السلام علیکم. په دې لچې روغ جوړ سوکاله وسې ځانګړي روغتي خبرونه او خبرونه ګرځا زه مارشال حلیم کلګم دوستان لکه څنګه تاسو پین تل هڅه کو تاسو په بیلا بیل روغتي مسایلو په زړه پورې بحثونه معلومات وړاندې کو چې نن موږ لخمرغه د شری په ناروغي بحثرو شری ناروغي سره ول ناروغي دا او کوم حدا پورې کول شي موږ ساسي ماشومان زموږ ساسي کورنۍ تر تحلیل لاندې ونیسي او څنګه کول شي خپل ماشومان او لویان پر لکه له دغه ناروغي څخه وژغورو دغه مسایل باسکو باسکر سړي درونه او قدرمن ډاکټر صاحب منو ده خغله ډاکټر صاحب سید عثمان ساده سره هر څوند خپل غلي قدرمن منو تسلیم شوم مسلم شپ خیر اشتاس ډیر مننه خوشاله اوسئ غلي مس ډاکټر محترم کپیل کرته دا وای چې دغه شری ناروغي سره ول ناروغي ده او څومره هدا پوری په اصطلاح باندې د پیدا کېدو چانس شته. بسم الله الرحمن الرحیم په سر کې تاسو سلام او تاسو درنو لیدونکو ته مخله دینه چې په شری یا میزل یا سرخکان باندې وغږیږم مخله دینه غواړم اول ناروغي په دوه کټګوریو باندې وښیم. مونږه ناروغي په دوه کټګوریو باندې وښو چې وی ساری دی بل غیر ساری دی. او زمونږه باس چې دغه ساری ناروغي ده شری یو ساری او وایروسي ناروغي ده خبرېدونکو ناروغي ده چې دا د یو ډول وایروس په واسطه باندې منځ ته راځي چې دغه وایروس په خپل جوړښت کې د آر این ای له خاندان دی. دغه وایروس کورنۍ چې د پارا مګزو وایروس دی خپله دغه وایروس نوم چې دی میزل دی. دغه ناروغي چې ده عموما ډېر چې موږ ګورو په هغه کسانو کې رامنځته کیږي چې هغه د دغه ناروغۍ په مقابل کې معاف شوي نه وي لکه ماشومان هغه ماشومان چې د هغوی عمرونه د نه میاشتو څخه پورته وي او واکسین شوي نه وي مخکې له دې نه چې د دوی عمرونه ښکته وي مثلا دوی د نه میاشتو څخه ښکته وي په دې خاطر باندې دوی په دې ناروغۍ باندې نښته کیږي ځکه چې دوی د مور د شیدو په اخیستلو باندې بوخت وي او دوی چې د مور شیدا اخلي په ده کې ځینې انټي باډیانې دي چې دا د دې ناروغۍ څخه ساتي. وروسته له نه میاشتنۍ څخه په دغه ماشومانو کې چانس زیات دی په هغه صورت کې چې دوی واکسین شوي نه وي. بلې نښې نښانې ډاکټر صاحب محترم څه دي څنګه پوه شو زموږ دغه ماشوم یا په ټوله کې دغه مریض په شری اخته شوی دی؟ شری خو یو داسې ناروغي ده چې شاید چې د نورو ناروغیو سره ورته والی ولري او ځینې ډاکټر صاحبانو یا ځینې خلکو ته یا ځینې کورنیو ته د دغې ناروغۍ تفریقي تشخیص سخت وي. هغه په دې ډول باندې چې په دغه کې د پوستکي رش یا د پوستکي په سطحه باندې ځینې دانې پیدا کیږي چې شاید په ځینې نورو ناروغیو کې موجود وي لکه مثلا چکن پاکس کې په هغه کې هم همدغسې په پوستکي باندې دانې پیدا کیږي یا رش پیدا کیږي خو هغه بیا د ده سره تفاوت لري یا ځینې نورې ناروغۍ دي ځینې د دواګانو حساسیتونه دي یا د محیط حساسیتونه دي چې د هغه له وجې نه په پوستکي باندې رش پیدا کیږي. خو مونږ د دې کلینیک غواړو چې په اسانه باندې واضح کړو په څلورو برخو باندې وشو. یو د دغه وایروس داخلیدل دي بدن ته چې دې ته انکوبیشن پیریډ یا د تفریح دوره وایي دا د اتو نه تر دولس ورځو پورې وي. کله چې د یو انسان بدن ته داخل شي دا په عموما حمله کوي یا داخلیدل د ده تنفسي سیستم ته وي ځکه دا د هوا د لارې انتقالیږي. کله چې د هوا د لارې دا داخل شو بدن ته په بدن کې دا موجود وي تر څو پورې دا د ناروغۍ د تولید قابلیت پیدا کړي. کله چې دې د ناروغۍ د تولید قابلیت پیدا کړ وروسته د اتو نه تر دولس ورځو پورې په ناروغ کې د زکام په شان باندې اراض پیدا کیږي لکه مثلا وچ ټوخی وي د سترګو سوروالی پکې موجود وي پرنجیږي دغه ماشوم. دا یو دویمه مرحله ده. دریمه مرحله هغې ته موږ ویل وایو کپلیکس سپاټ. دا یو سپین رنګه زیړ تمایله نقاط دی چې د خولې په داخل کې پیدا کیږي دغه اخیرنی غاښونه چې دي د دې شاته داخل د غومبرو کې داخل د خولې کې دغلته زیر رنګه نقاط پیدا کیږي چې دا یو خپله د شری دپاره یو ښه تشخیصی نښه ده. بیا د ده نه وروسته بیا سکین رش چې ورته وایي یا د پوستکي رش چې ورته وایي یا د پوستکي دانې چې ورته وایي دا پیدا کیږي. خو دغه دانې به څنګه وي دغه دانې اوله کې د کم ځای نه شروع کیږي او په کم زبانې ختمیږي؟ دا اوله کې د غوږونو د شاګانو څخه شروع کیږي.
کله چې د غوګونو د شاګانو شروع شو پاولو څلورویشت ساعتونو کې وروسته دا راځي مخ ته راځي تندې ته راځي بیا په دویمو څلورویشت ساعتونو کې دا سینه نیسي او ملا نیسي بیا په آخره کې د خپو د لارې دا خارجیږي خو دا د شری لپاره موږ داسې یو تشخیصیه نښه یا داسې لابراتواري میدان نه مخکې موږ د دې دپاره یو ساده نښه دا وړاندې کوو چې په هماغه اولو څلورویشت ساعتونو کې مخکې له دې نه چې د پوستکي رش پیدا شي تاسو د ماشوم خوله وګورئ که په هغې کې چېرته زیړ رنګه نقاط پیدا شوي غومبرو کې داخل ته نو دا یو ښه تشخیصیه نښه ده دې ته په طبابت کې پتوګنومونیک ساین ورته وایي یا مثلا تشخیصیه نښه ورته وایي د دې ناروغۍ لپاره وصفي نښه ورته وایي چې دا یو ښه اسانه او واضح نښه ده بیا د پوستکي رش که چېرته موږ نشو بیلولی د نورو ناروغیو څخه نو دا هم یو اسانه لاره ده چې ووایو چې د ناروغ دغه رش یا د پوستکي دا سوروالی یا پوستکي باندې دا دانې د کوم ځای نه شروع شوي خو دا به اوله کې د غوږونو د شاګانو نه شروع شوي وي بیا به راغلی وي تندي ته او مخ ته او بیا به د بدن نورې برخې به یې په اخره کې نیولې وي خو د ده سره په خوا کې تبه به ډېره زیاته موجوده وي تقریبا داسې اته دېرش نه تر نهه دېرش سانتي ګریدو پورې تبه به موجوده وي چې دا یو غټه تشخیصیه نښه ده دا به مسلسل په دې ماشوم کې تبه موجوده وي خو کله چې رش په دې پوستکي باندې ښکاره شو نو تبه په ورو ډول باندې څنګه کېږي کمیږي ورسره دا یو ښه کلینیک ده د دې لپاره نو د دې موږ دا کلینیک یا د دې هغه اراز او علایم یا د دې هغه نښې نښانې موږ په څلورو شینو کې راټولې کړې یو خو دا دی چې د دې هغه تفریح دوره کې به ناروغ داسې وي چې سس به وي خو د ده په بدن کې به له تر اوسه پورې اراز نه وي ښکاره شوی وروسته د ده په بدن کې به د زکام په شان باندې اراز ښکاره شي لکه مثلا وچ ټوخی شو یا د سترګو سوروالی شو یا پرنجی شو دا به ورسره پیدا شي یا د سترګو سوروالی شو او بیا په دویم قدم کې به د ده په خوله کې دا نقاط پیدا شي او په دریم قدم کې به د ده په پوستکي باندې رش را پیدا شي ډاکټر محترم دغه ناروغي کوم قشر ډېر زیات تهدیدوي یا ځپلی شي مثلا ماشومان لویان سپین ږیري په ټولو کې دغه چانس د دې شته چې پیدا شي دغه ناروغي که نه یوازې ماشومان تر فشار لاندې شي لکه وخته موږ یادونه وکړه چې دغه ناروغي عموما په ماشومانو کې زیات رامنځته کېږي یو هغه ماشومان چې د هغوی عمرونه د نهه میاشتنۍ څخه پورته وي خو هغه کسان هم ډېر زیات په دې ناروغۍ باندې اخته کېدای شي چې د هغوی معافیت ځپل شوی وي سوی تغذیه وي هغه ماشومان که هغه غټان هم وي خو چې هغه سوی تغذیه وي نو هغوی کې د رامنځته کېدو چانس زیات دی غټان هم اخته کېدای شي ورباندې په هغه صورت کې چې دوی واکسین شوي نه وي یا د دغه میزل د واکسین د وایروس هغه ټایپ یا هغه شکل بدل شوی وي او د ده بدن ته داخل شي ځکه عموما موږ او تاسو چې کله په وایروسي ناروغیو باندې اخته کېږو نو د دغه وایروسي ناروغیو په مقابل کې بدن دې ته ځان اماده کوي چې په آینده کې بیا په دغه ناروغۍ باندې اخته نشي دغه په مقابل کې انټي باډي جوړوي مقاومت جوړوي په آینده کې بیا هغه ناروغي نه رامنځته کیږي لکه ډېرې داسې وایروسي ناروغۍ موږ لرو ښه مثال یې همدغه شری دی کله چې ورباندې یو څوک یو ځل اخته شي بیا ورباندې نه اخته کیږي ځکه د دې مقابل کې انټي باډي جوړیږي خو دا چانس هم شته دی خو بعضې وخت کې دا وایروسونه داسې کوي چې خپل شکل یا جوړښت ته دوی تغییر ورکوي هغه شخص کې بیا د ناروغۍ د تولید سبب کیږي ما ډېر داسې واقعیات ولیدل چې هغې کې خلکو واکسین هم کړی وي ماشومانو ته واکسین هم شوی وي خو بیا هم دوی په شری باندې اخته کیږي هغه علت دا دی چې دغه وایروس چې دی خپل شکل ته تغییر ورکوي او په غټانو کې هم چانس زیات دی وخت هم یادونه وکړه ځینې دواګانې دي چې مثلا هغه معافیت کمزوری کوي لکه سټیرایډ دواګانې دي ساده مثال لکه مثلا ډیکسامیتازون دي بعضې خلک استعمالوي د هغوی دغه معافیتي سیستم د ده سره ضعیفه کیږي کله چې ضعیفه شو نو د دې چانس پیدا کیږي چې دا په ناروغیو باندې اخته شي یا مثلا حامله میندې دي هغوی کې هم دا چانس را پیدا کیدای شي ځکه چې هغلته د هغوی مصرف زیات وي او کیدای شي هغوی په څه ډول باندې تقویه نه شي نو د هغوی معافیت هم په دغه وخت کې شاید چې ضعیفه وي یا ضعیف شوی وي نو د ناروغیو د اخته کېدو چانس پکې زیات وي نو هم غټان اخته کیدای شي هم ماشومان اخته کیدای شي خو زیات چانس په ماشومانو کې ډېر زیات دی اکثر محترم څومره جدي د ماشومان لپاره کله کله خو تر دې حده پورې کله کله ولس کې اورېدل کیږي چې ځینې ماشومان ژوند له لاسه ورکوي فکر کوي چې رښتیا هم د شری له امله ماشومان کولی کیدای شي چې ژوند وبایلي بله دا یو واقعیت دی اکثره وخت داسې کیږي چې موږ ډېر ګورو چې د شری له وجې نه ماشومان په شفخانو کې بستر شوي وي هغه علت دا ده چې شری تر شا ډېر اختلاطات لري دا یو اختلاطي وژونکې ناروغي ده که چېرته دا په وخت باندې د دې هغه تداوی ونه شي یا په وخت باندې دا ونه پیژندل شي یا د دې په وخت باندې موږ تاسو غم ونه خورو نو دا یو شدید حالت ته وړي هغه په دې ډول باندې چې دا تر شا اختلاطات لري په هغه کسانو کې چې هغوی د دې ناروغۍ په مقابل کې معاف نه وي معافیت یې ضعیفه وي سوی تغذیه وي یا روغ خلک دي خو اختلاطي شوه
نو چې کله اختلاطي شو نو اختلاط کې د دوی د مړینې چانس زیات دی. دا کم اختلاطات رامنځته کوي. یو غټ اختلاط خو د دې نمونیا ده یا سینه بغل دی، دا د دې یو غټ اختلاط دی چې موږ ګورو چې اکثره ماشومان چې د دې له وجې په شبخانو کې بستر وي نو هغه چې وګورو شرم وي، خو پخوا کې د شر یو اختلاط ورکړی وي، سینه بغل شوی وي. نو سینه بغل کې حتمند اکسیجن ضرورت زیاتیږي او هغه ته په کافي اندازه باندې اکسیجن نه رسیږي نو مړینه رامنځته کیږي. یو بل اختلاط چې دا تر شا لري هغه اسهالات دي، اسهال هم د دې د وجې نه رامنځته کیږي، یا مثلا دماغ د دې له وجې نه په التهاب باندې اخته کیږي. نو یا د غوږ منځنۍ برخه چې ورته وایي هغه په اختلاط باندې اخته کیږي. نو چې کله اختلاطات رامنځته شو دغه مړینه په دې کې د اختلاطاتو له وجې نه وي، او اختلاطات که چیرته په وخت باندې تداوی نشو نو دا خو واضح خبره ده چې مړینه پکې رامنځته کیږي یا د مړینې چانس پکې زیات دی. نو دا غټ اختلاطات ورکوي چې یو د منځنۍ غوږ التهاب ورکوي، اوټایټس میډیا چې ورته وایي، بل نمونیا یې سینه بغل ورکوي، بل اختلاط چې دی هغه د دماغو التهاب ورکوي، اسهالات رامنځته کوي. چې اسهالاتو باندې کله یو شخص اخته شو نو د سره ډیهایډریشن یا د بدن مایعات ضایع کیږي. کله چې بدن مایعات ضایع شو نو دا واضح خبره ده چې مړینه پکې رامنځته کیږي. کورنۍ څه کولی شي؟ ډاکټر محترم، په ځینو مواردو کې زموږ اطرافي سیمې یا کلیوالي سیمو کې ډاکټر ته لاسرسی دومره اسان نه وي، نه دومره خلکو دومره پوهې چې کوم هغه اراض علایم د مریض وي، په دې پوهشي دا شره دی. کورنۍ په لومړیو مرحلو کې څه کولی شي د خپل ماشوم سره د خپل مریض سره کومک وکړي؟ دا واضح خبره ده چې هره کورنۍ کې یو ناروغي رامنځته کیږي نو د ټولو پام ورته راوړي. خو بیا زموږ اطرافي سیمو کې بیا خلک دې ته فکر نه کوي چې دا کومه ناروغي شو، څنګه شو، د دې باید موږ څنګه مخنیوی او څنګه تداوی وکړو. هر کلم چې یو ماشوم په شری باندې اخته کیږي یا غټ پخت په شری باندې اخته کیږي نو کورنۍ مجبور او مکلفه ده چې اول کې خو دغه شخص د ځان نه جدا کړي، یعنی که د دې خوراک دی، څښاک دی، پوښاک دی، هر څه دی، دا باید جدا کړي. او دې ته پخوا کې د سره دا کومک وکړي که په ده باندې تبه راځي یا مثلا دا مایعاتو ته ضرورت لري، ده ته باید ګټور خواړه ورکړل شي، ده ته باید هغه شیان ورکړل شي چې د ده د بدن هغه مقاومت ورسره زیات شي. او شکر دی په دې باندې خو سر سړی پوهیږي چې کوم شیان د بدن لپاره فایده لري او کوم تاوان لري. بیا هم هغه خواړه باید ده ته ورکړل شي چې هغه په کافي اندازه باندې ویټامین سي لري، ځکه ویټامین سي چې دا خپله د بدن د معافیت په قوي کېدو کې یا د بدن د مقاومت په زیاتېدو کې رول لري. انټي باډیګانې ورسره زیاتې قوي کېږي، د بدن په هیلینګ یا ترمیم کې رول لري. بله خبره دا ده که چیرته په دغه مریض باندې تبه وي نو اوس خو هره کورنۍ دا امکانات او هغه پخوانی وخت هم نه دی، هر سړی هر شي ته لاسرسی لري، نو کولای شي چې د تبې د درملو نه استفاده وکړي، هغه پرسټامول وي، هغه نور وي، خو د ډاکټر د مشورې لاندې کولای شي کورنۍ که په خپل سر باندې وي خو چې نورې ناروغۍ ونه لري نو کولای شي چې دا ځینې دواګانو نه استفاده وکړي. او یو اساسي لاره پکې دا ده چې د ناروغ سره دې دا همکاري وشي چې ناروغ دې د روغ کسانو نه څخه جدا شي تر څو پورې د ناروغ په وجه باندې روغ خلک په ناروغۍ باندې مبتلا نه شي. دا یو اساسي لاره ده. بل ګټور خواړه دي ناروغانو ته ورکړل شي چې هغه که شنه میوه جات وي یا مثلا نور خواړه وي خو چې په کافي اندازه باندې نرم وي، ښه هضمېدونکي خواړه وي، نو دا به د ناروغ سره یو غټه مرسته او کومک کوي. ډاکټر محترم، په کومو موسمونو کې یا په کومو هغه کال فصل کې چانس زیات دی دغه ناروغي چې پیدا شي؟ کورنۍ باید متوجه شي کله یو موسم وي کله بل موسم وي، چې په کومو موسمونو کې دغه ناروغي د پیدا کېدو چانس زیات وي، باید هغه علایم چې پیدا کیږي لږ تر لږه باید هغه تاسو کوم اشاره وکړي، ډاکټر ته مراجعه وکړي، خپله مرسته ورسره وکړي؟ بله، عموما دغه د شری د ناروغۍ واقعیت چې دي دا د کال په ټولو فصلونو کې رامنځته کیږي، خو زیاته چې رامنځته کیږي هغه په ژمي کې رامنځته کیږي. علت دا دی چې په ژمي کې د خلکو ازدحام یا ګڼه ګوڼه زیاتېږي. تاسو وګورئ پوړي کې شاید چې په یو کوټه کې یو نفر مونه اوسېږي یا یو نفر یا دوه نفر اوسېږي، خو په ژمي کې کېدای شي په هماغه یو کوټه کې د لسو نه پنځلسو پورې نفر اوسېږي. نو دا که چیرته یو شخص کې موجوده وي نو کېدای شي دغه ټولې کورنۍ ته انتقال کړي. نو په ژمي کې د دې ناروغۍ واقعیت زیات دي، خو د کال په ټولو موسمونو کې پیدا کېدای شي. په اوړي کې هم په غریبو ممالکو کې د دې واقعیت زیات دي. او بیا په ژمي کې موږ وخت هم یادونه وکړه چې په ژمي کې د دې ناروغۍ د رامنځته کېدو چانس زیات وي. علت یې دا دی چې د خلکو ازدحام یا ګڼه ګوڼه یا د خلکو یوځای کېدل زیات وي، نو په هغې خاطر باندې یو ناروغي
د یو شخص نه بل شخص ته په اسانۍ سره انتقالېدای شي. بلعکس یو فرهنګ زموږ په ټولنه کې پاتې کله چې ماشومان بشري اخته شي کوشش کوي مینې د خبره کوي باید ګرم وساتو خپل ماشومان سره. دې تاسو ورته اشاره وکړه کله کله ماشوم ته به لري باید طبیعي دپاره خپل شرایط دي چې ډاکټر صاحب لارښوونه کوي لږ تر لږ ډاکټر صاحبانو سپارښتنه دی چې یو لمده ټوټه ماشوم سرګرم دی پرې کېښودل شي یا د وجود په نورو برخو چې ګرم وي هلته دا کولی شي کومک ورسره وکړي. په دغه شرایطو کې چې ماشوم بشري اخته کېږي کولی شي میندې مثلا دغه کورني اسباب وکاروي طبیعي دپاره یا مثلا دا چانس شته پکې؟ لکه تاسو مې یادونه وکړه د تبې لپاره موږ په دې ټولنه کې یو فرهنګ لرو کله چې په یو ماشوم یا غټ باندې تب وي ویله په ده باندې اوبه واړوي نه اوبه په هغه صورت کې ورباندې واړوي کله چې تاسو دې ته د تبې ضد درمل ورکړی وي. اول د دې د بدن د حرارت درجه راښکته کوي هغه تر تاثیر لاندې راولی د یو دوا په واسطه باندې بیا د هغه نه وروسته تاسو د باندې اوبه واړوي یا مخ او لاسونه یې ومینځئ. کولی شي کورنۍ دا ماشوم ګرم وساتي په هغه صورت کې چې هوا یخه وي ژمه وي او ناروغ د یخنۍ احساس وکړي ځکه ګرموالی دومره ګرموالی هم که نه لکه په دغه اوړي کې ته اوس یو شخص څنګه ګرم ساتې خو ته نور هم شدید حالت ته وړې هغه حالت ته به ته فکر کوې بیا به هماغسې د هغې مطابق ځي لکه څنګه ډاکټر صاحب مخکې اشاره وکړه که نمونیا حالت وي ماشوم په اصطلاح باندې سینه بغل کېږي ورسره وشي فایده به ورسوي. بله او که سینه بغل یو ژمی وي نو که دا چېرته ته ګرم وساتې نو هغه ته تاوان نه کوي فایده ورته کوي. یا مثلا اوړی دی دومره مه ګرموه چې هغه بیا پکې دومره ریهایډریشن یا د مایاتو د ځایي حالت ته لاړ شي چې بیا بیرته ریهایډریشن د ده سخت وي. نو ښه خبره دا ده چې موږ اول د هغه د حرارت درجه راښکته کړو د تبې ضد دوا ورکړو او بیا د هغه نه وروسته که چېرته دا موږ یخ وساتو یا یې ګرم وساتو خو دومره ګرموالی هم نه چې که په ژمي کې اړتیا وه باید ګرم یې وساتو که په اوړي کې اړتیا دا وه چې یخې وساتو باید یخې وساتو. مریض وضعیت ته باید وکتل شي. دا مهمه نه ده چې موږ یې په اوړي کې هم ګرم وساتو یا مثلا په ژمي کې هم یخ وساتو موسم ته د ناروغ حالت ته هماغسې باید موږ لاړ شو. که ژمي کې ضرورت د ګرموالي و باید ګرمې وساتو او که په اوړي کې د یخوالي ضرورت و باید یخې وساتو. دا یو اساسي لاره ده. ډاکټر صاحب محترم که څه هم تاسو مفصلې خبرې وکړې دا یو وارثي او انتقالېدونکې ناروغي ده او تاسو ویل چې کوشش باید وکړو مریض د نورو ماشومانو یا نورو نه باید لرې وساتو تر څو انتقال صورت ونه نیسي. سره دغه ټولو مسایلو نور کوم تدابیر دي چې په کور کې یو مریض پیدا کېږي او بالاخره دا پایله هم ترلاسه کېږي دغه مریض په شری اخته دی څه لارې چارې دي یا کوم تدابیر دي چې باید کورنۍ په نظر کې ونیسي تر څو نورو ماشومان هم خوندي شي خپله دغه مریض هم یو څه خوندي وي. د دې لپاره خو حلیمې صاحب یو اساسي لاره دا ده هر کلم چې شرای رامنځته کېږي موږ عموما دا خبره کوو چې وقایه غوره ده د معالجې نه ټولې ویروسي ناروغۍ که هغه شری وي یا د شری نه علاوه ناروغۍ وي د هغه په مقابل کې واکسین موجود دي او ټولې ویروسي ناروغۍ داسې دي چې د هغوی ډېرې کمې دي چې د هغوی په مقابل کې به درمل موجود وي ځکه د ویروسونو په مقابل کې درمل نشته. د یو اساسي لاره د دې دا ده چې دا واکسین شي. هر کلم چې ماشوم وي او هغه تر نهه میاشتنۍ عمر پورې رسېدلی وي اول خو لاره دا ده چې دا باید واکسین شي. اول دوز یې په نهه میاشتنۍ کې دویم دوز یې هغه په اتلس میاشتنۍ کې یعنی دا ضرور د ټولو خلکو دپاره دا ضرور ده چې باید د واکسین دوز واخلي. بیا هم احیانا که چېرته یو شخص په ناروغۍ باندې اخته شو دا ناروغۍ د اخته کېدو په وخت کې باید دغه ناروغ ته اول خو موږ دا ده چې دغه ناروغ ما وخته هم یادونه وکړه چې د روغو خلکو څخه باید جدا شي. دا که ګیلاس استعمالوي که د ناستې ځای وي که د خوړو شی وي که هر شی وي دا باید جدا وي او کله چې دا په ناروغۍ باندې اخته وي غټ وي ماشوم وي که ماشوم چېرته مکتب ته ځي مدرسې ته ځي دا باید یو څو ورځې پرېنښودل شي. د ناروغۍ د انتقال چانس درې ورځې د ناروغۍ د رامنځته کېدو څخه مخکې او پنځه ورځې د پوستکي د رشد ورکېدو څخه وروسته دا زیات دی. یعنی په دغه وخت کې که چېرته په یو شخص کې ناروغي موجوده وي ناروغ به ښیي د ناروغ حالت به ښیي خو دغه وخت کې دا ځان وساتي دغه خلکو نه چې هغه روغ دی په ناروغۍ اخته نه دي دا باید ټول تصمیمونه ونیسي ځکه موږ وخت هم یادونه وکړه چې دا ناروغي د تنفسي لارې څخه خپرېدای شي ځکه هر ځل چې یو شخص تنفس کوي یا مثلا کاربن ډای اکساید خارجوي نو په دغه کې په زیاته اندازه باندې ډراپلیټ یا هوایي څاڅکي خارجېږي. نو په دغه وخت کې که چېرته دغه ناروغ ځان وساتي خپله ځان وساتي نو هم به دا زر جوړ شي هم به نور خلک د دې ناروغۍ څخه خلاص وي. خو اساسي لاره د دې دپاره واکسین دي. باید په هر ځل باندې چې د واکسینو کمپاین راځي د شری د واکسینو باید تر پنځه کلنۍ پورې ماشومان پکې واکسین شي.
یعنی اول دوز خو مونږ وایو چې په نه میاشتنۍ کې یا مثلا دویم دوز په اتلس میاشتنۍ کې خو د ده لپاره لیمټ نشته، ځکه کیدای شي هغه کسان چې واکسین شوي وي خو بیا هم په دوی کې د ناروغۍ رامنځته کېدو چانس شته دی. نو که واکسین شوي نو دا به ښیي چې د نورو خلکو د ناروغۍ سبب ونه ګرځېږي یا خپله دا په ناروغۍ باندې اخته نه شي. او کله چې په ناروغۍ باندې دا اخته و نو کورنۍ د ده لپاره یو جدا اتاق ولري باید، او که اتاق هم نه وي نو باید هغه د خوراک څخه او د دنه باید لږه فاصله واخیستل شي تر څو پورې د دوی تنفس موږ تاسو ته یا کورنۍ نورو غړو ته مستقیم ډول باندې ونه رسیږي، هم به کورنۍ په امن کې وي هم به دا ناروغ شدید حالت نه وژغورل شي، ځکه کیدای شي دا په دغه وخت کې روغېدو خواته روان وي، بیرته دا وایروس خپل شکل تغییر کړي او بیا په دا ناروغۍ باندې اخته شي یا په ده کې دوامداره پاتې شي، کیدای شي اختلاطات د دې نه وروسته ورکړي. نو ښه خبره به دا چې د دې ناروغ نه په دغه وخت کې فاصله واخیستل شي. ډاکټر محترم، د امیدوارو میرمنو پاک لغړم بس را سره ولري قسم داسې مخ اشاره وکړه چې په امیدوارو میرمنو کې د مړینې چانس زیات وي، ځکه چې هلته غذا مناسب نه رسیږي بیا هغوی غندی باډي کمزوري چانس د مړینې زیات وي. په خپله امیدوارې میرمنې اخته کېدلې خوش دا خبره واضح شوه، څه به دو کې په حالاتو کې چې امیدواري وي مثلا آیا دوی واکسین کولی شي نشي کولی مثلا کومې لارې چارې دي چې لږ تر لږه هم خپل ځان هم هغه ماشوم چې د هغې په نس کې د هغې خوندي شي؟ یو خبره باید زلته یاده کړم چې په شری باندې غټان اخته کېدای شي، او وخت موږ ویلی چې میندې ورباندې اخته کېدای شي کله چې حامله میندې وي، شری دومره په غټانو کې دومره شدید حالت هم شاید لاړ نه شي، خو کېدای شي خپل سری سخت یا ابورشن زیات یا مثلا مور ماشوم ځای کې دا چانس پکې شته دی، خو کولای شي چې په دې وخت کې دوی واکسین شي. خو که واکسین هم نشي نو کېدای شي دوی بدن د ده په مقابل کې انټي باډي جوړه کړي. شدید حالت ته موږ وخت هم یادونه وکړه، په هغه حالت کې ځي چې کله معافیت ځپل شوی وي، بدن کمزوری وي، تغذیه په سم ډول باندې نه وي، بدن په سې ډول باندې تقویه نه شي، نو په دې کې د ناروغۍ د اختلاطي کېدو یا د ناروغۍ د شدت سبب کیږي. خو که چیرته مثلا یو مور حامله وي او په شری باندې اخته کیږي نو کولی شي یا واکسین واخلي، او که واکسین هم ونه اخلي یوازې د صحیح غذاګانې وخوري تر څو پورې دا په سې ډول باندې تقویه شي، نو د ناروغۍ د ښه کېدو سبب بیرته ګرځي او ناروغۍ پکې دومره غلط یا سخت سیر نه لري، نو انشاءالله ښه کېدونکې ده. خو که واکسین وشي نقصان ورته نشي کولی. اکثر واکسین به وروسته خبره کوو، واکسین ډېره مهمه مسله ده. غواړم په نورو معالجې خبرې وکړو، یا د شری ناروغي بیا د معالجې وړ هم ده چې کله یو ناروغ اخته کېږي چا واکسین نه کړي شدت د ناروغي پکې ډېره زیات دی، هغه ماشومان یا خلک چې واکسین کړي که سم شری پرې راځي خو هغومره یې په اصطلاح اغېزمن کوي نه، خپله معالجه شته که نشته؟ که چېرته یو ماشوم واکسین شوی نه اوسي او هغه په شری اخته کېږي هغې لپاره تداوي به چې شته که نشته؟ نه، د شری لپاره تداوي نشته دی، یوازې او یوازې کله چې یو څوک په شری باندې اخته شي او په هغه کې وخت هم ما یادونه وکړه ته به ورسره موجوده وي، یا مثلا هغه د مایاتو د ځای سره مخامخ وي، نو یوازې په دغه وخت کې د تبې ضد درمل ورکول کېږي او مایات ورکول کېږي، دا تداوي وړ نه ده او اکثر ښه کېدونکې ناروغي وي. خو بعضې وخت کې دا یو شدید حالت غوره کوي او اختلاطات ورکوي، او وخت موږ یادونه وکړه چې اختلاطات بیا د مړینې سبب کېږي، نو تداوي نه لري، دا د شری ناروغي تداوي نه لري او غلط سیر په هغه وخت کې رامنځته کېږي، لږ وخت موږ یادونه وکړه او اختلاطات چې دي دا د مړینې سبب کېږي. راځو واکسین ته. په ټوله کې غواړم د واکسین په اړه لږ بحث راسره ولرو چې واکسین څومره مهم دی ناروغۍ لپاره، یا په ځانګړې توګه د شری لپاره دغه واکسین څومره مهم دی، څومره حده پورې کولی شي ماشوم سره غټان سره مرسته وکړي؟ واکسین خو وخت ما وویل چې واکسین وقایه ده، او وقایه غوره ده د معالجې. نو که چیرته واکسین وشي نو دا د یو انسان ژوند موږ ژغورلی دی، یعنی موږ به دا فکر وکړو چې موږ د یو انسان ژوند وژغوره که چیرته موږ ده ته واکسین ورکړو. که واکسین ونه کړي نو په ده کې مړینه هغلته رامنځته کېږي چې دا په ناروغۍ باندې اخته شي، او بدن بیا بیرته د دې قابلیت ونه لري چې د دې ناروغۍ په مقابل کې انټي باډي جوړه کړي یا د دې په مقابل کې مقاومت پیدا کړي. نو دا حتمی ده یا دا واضح ده چې په دې کې مړینه رامنځته کېږي. نو د دې لپاره چې موږ د داسې یو شدید او داسې یو سخت حالت سره مخامخ نه شو، نو ټولو ته پکار دا ده چې د واکسینو هغه اولنی دوز چې دی حتماً واخلي، دویم دوز یې حتماً باید واخلي، ځکه چې دا د شری لپاره لیمټ دی یا د شری لپاره حد دی چې که چیرته دا ته واخلي بیا که د شری وایروس تا بدن ته داخلیږي ته په ناروغۍ نه اخته کېږي، ځکه د دې اختلاطات وخت موږ حلیمي صاحب یادونه وکړه چې د دې اختلاطات ډېر خطرناک دي او د مړینې سبب کېږي، ځکه
کچیر ته موږ وګورو اول ما وخت هم یادونه وکړه چې دا تنفسي سیستم ته داخليږي او په انسان کې اساسي سیستم هم چې د همدغه تنفسي دی ځکه موږ هو تاسو کله چې وایو عامه اصطلاح باندې وایي مړ دی وایي ته تنفس وګوره چې شته دی که نه شته دی ځکه دغه اکسیجن د بدن دپاره ډېر اساسي شی دی که چېرته بدن کې اکسیجن نه وي خو دغه واضح خبره ده چې بدن فعالیت نه شي کولی نو که چېرته موږ واکسین وکړو نو موږ به د انسان ژوند ژغورلی وي او د یو سخت حالت سره به نه یو مخامخ واکسین ډېر زیات مهم دی که هغه د هرې ویروسي ناروغي وي خو د شری لپاره ځکه مهم دی چې د تنفس نه خو د انسان ګزاره نه کیږي او که چېرته یو شخص کې دا موجود وي ځکه دا د دغه ویروس کوربه چې د انسان دی د دغه میزل یا د دغه شری ویروس چې دی د دې کوربه یا میزبان چې ورته وایي دا په انسان کې موجود وي نو که چېرته ته واکسین نه شي نو بیرته تا کې دا ویروس فعالیږي او ته په ناروغۍ باندې اخته کیږي خو که چېرته واکسین دې وکړه نو ستا په بدن کې دومره مقاومت شته دی که چېرته دا فعالیږي نو د دې په مقابل کې انټي باډي شته دی ته په ناروغۍ باندې نه اخته کیږي نو اساسي شی دا دی چې د ټولو ویروسي ناروغیو په مقابل کې واکسین وشي خو د شری لپاره بیخي زه وایم چې بې حده زیات ضرور دی ځکه چې د تنفس د لارې خپرېږي نو خدای مکه که چېرته یو شخص کې موجوده وي نو هغه ټولې کورنۍ ته خپروي دغه کورنۍ د کلي سره ارتباط لري کېدای شي ټول کلي ته خپره کړي کېدای شي ټول ولایت او ټول ښار ته خپره شي نو د دغومره خطرناکې ناروغۍ په مقابل کې واکسین یو اساسي لاره ده ډاکټر صاحب محترم له بده مرغه زموږ په هیواد کې د واکسین په اړه ناسم پوهاوی دی هغه د شری واکسین دی که هغه د پولیو واکسین دی که نور واکسین نه دی سره دی چې وړیا کېږي په کلینیکونو کې شته دی ځکه که موږ غربت نظر اچو چې خلک غریب نه شي کولی خو وړیا کېږي خو بیا هم ناسم پوهاوی شته دی په ټوله کې ستاسو نظره په دغه برخه کې والدین څومره مکلف دي د خپل ماشوم په وړاندې مثلا هغه اسلامي مکلفیت هغه ټولنیز مکلفیت څومره زیات دی که هغه هر واکسین وي مثلا زموږ د روغتیا وزارت او نړیوالو ادارو ته ایدکړي واکسین نه دي په ټوله نړۍ کې مروج واکسین نه دي مختلف دغه استدلال کوي په دغه برخه کې ستاسو نظر خپله والدین څومره مکلفیت لري چې خپل ماشومان واکسین کړي موږ وایو چې د والدینو په اولادونو باندې حقونه ډېر حقونه لري خو یو حق یې دا هم دی د روغتیا نړیوال سازمان له مخې چې هغه باید خپل اولاد ته واکسین وکړي ځکه بعضې خلک داسې دي چې د واکسینو په هکله باندې هېڅ کافي معلومات نه لري د دې پورې به درته یو کیسه وکړم زه موده مخکې یو ځای ته لاړو نو هلته هم خلکو ته واکسین په اړه باندې یو څه خبرې کولې نو هغوی وایي چې نه واکسین خو داسې دي ماشومان زر داسې کوي او ماشومان غټېږي ورسره نه او ماشوم داسې کېږي نو ما ورته داسې وویلې واکسین هېڅ په دې کې رول نه لري ځکه تاسو څنګه معلومه کړه چې دا ویروس دا واکسین چې دي د ماشوم وده یې ځنډولې ده آیا دې ماشوم ته تا په ماشومتوب کې صحیح شیده ورکړی دی مور یې صحیح تغذیه کړی دی دا ماشوم پاتې راځي په دې کې ځکه په صحیح ډول باندې تغذیه شوی نه نو خود د هغې وده وروسته پاتې کیږي ښه بله خبره دا ده وایي چې دا په دغه دی ذهن یې کمزوری دی ښه تا د دې په ذهن باندې کار کړی دی تا د دې ذهن تشویق کړی دی یا دا تا تشویق کړی دی ته خپله په دې کې پاتې راغلی چې دا د دې ذهن باندې ته خپله کار نه دی کړی نو واکسین په دې کې څه ملامت دی ټول واکسینونه د عامې روغتیا وزارت لخوا تایید شوي د روغتیا نړیوال سازمان لخوا نه تایید شوي دي ځکه واکسین یو وړیا په خوا کې قوي قایه ده خو په خوا کې وړیا درملنه هم ده واکسین ما درته وخت هم ویلی چې د ژوند لپاره یو اساسي شی دی اوس که ساده مثال یې وایي ټول خلک یې پېژني د پولیو ناروغي د پولیو ناروغي که چېرته رامنځته شي تاسو وګورئ د هغې بیا بیخي تداوي نشته هم دغه کس کورنۍ ته ورته غاړي هم په دې خپل ژوند باندې تنګي علت یې دا دی چې دا واکسین شوی نه دی تا هغه کورنۍ چې د ده په مقابل کې د پولیو ناروغۍ په مقابل کې ده ته واکسین نه کوي د ماشوم ژوند هم خراب کړه او خپله هم ځان د خدای په وړاندې باندې مسؤول کړه نو موږ دا وایو چې واکسین ام وقایه ده ام په خوا کې یوه درملنه درملنه په دې خاطر باندې وایو چې د هغومره غټو ناروغیو تداوي بیا نه پیدا کیږي خو مګر دغه واکسین په واسطه باندې د دې تداوي کیږي واکسین د ژوند لپاره اساسي شی دی که چېرته تاسو واکسین ونه کړئ ګورئ موږ وایو چې یو سړی په زیړې باندې اخته کیږي زیړې څومره خطرناکه ناروغي ده تر شا مثلا ایچ سی وي یا ایچ بی ایس لس نه پنځلس کاله وروسته هغه ناروغ چې دی په یو اختلاطي حالت باندې اخته کیږي چې هغه مثلا لیور سیروسس دی بیرته هغه ځیګر چې دی تخریبیږي د بدن میات چې دی د رګونو څخه وځي یو خطرناک حالت دی
خو که چیرته دغه ایچ بی اس یا د ایچ سی وی په مقابل کې ته واکسین وکې نو دومره خطرناک حالت سره ته نه مخامخ کیږي. یا ساده هم دغه میزل یا شری دی که د په مقابل کې ته واکسین وکې نو ته دې ته نه مجبوریږي چې ته یو شفخانې ته لاړ شي ولته دې ستا مریض په یو شدید حالت کې وي چې ته دیم سرګردانې مریض دیم سرګردانې. خو که چیرته د په مقابل کې ته واکسین وکې نو دومره سخت حالت سره ته نه مخامخ کیږي. یا مثلا نورې ناروغۍ دي که هغه ټولې وایروسي ناروغۍ دي یا مثلا نورې بکتری ناروغۍ دي دغه په مقابل کې ته واکسین وکې نه واکسین ګناه ده نه واکسین څه بده دوا ده نه پکې د نه ضرر رسوي یعنی فایده یې بېحده زیاته ده بېحده زیاته. خو تاوانونه هر شی که دا موږ تاسو ډوډۍ ساده ډوډۍ خورو که دا هم چېرته د حد نه زیاته وخوري خو دا هم تاوان کوي که نه نو دا به موږ نه وایو چې واکسین تاوان کوي. نه واکسین د دوا نه هم زیاته فایده کوي یعنی دواګانې ځینې سایډ افیکټونه لري تاوانونه لري خو جانبي عوارض لري خو مګر واکسین چې دي شاید چې جانبي عوارض یې په دومره اندازه باندې نه وي لکه څنګه چې دواګانې لري. نو واکسین چې دي موږ وایو چې یو شعار هم دی چې واکسین ژوند ژغوري. نو د ژوند لپاره یا د اولادونو لپاره باید مور او پلار په دې باندې مکلف دی چې حتما دا باید واکسین کړي. دننه ما یو ماشوم ولیده درېمه ورځ یوه چې دا پیدا شوی و چې ګورم په هغه باندې تبه وه. نو ما ورنه پوښتنه وکړه چې دا څنګه دې باندې تبه ده واکسین خو مورته نه دی کړی و نه وایي واکسین چیرته وکړو یعنی هغو ته تر اوسه پورې دا معلومات نه وو چې واکسین کیږي ورته که نه کیږي. نو بیا مې هغوی ته وویل چې واکسین په دغه روغتیایي مرکز کې په وړیا ډول باندې دي دوی ته په اوله مرحله کې هم هغه د بی سی جی واکسین کیږي چې د توبرکلوز په مقابل کې دا معاف کیږي د توبرکلوز د ناروغۍ څخه ساتل کیږي. بیا ورپسې بیا تاسو د هغوی کارډ جوړوي بیا په دغه نیټه باندې دوی ته واکسین کیږي. نو هغې خلکو د کور ودانې ښه په ورین تندي باندې زما خبره واورېده او لاړه روغتیا محترم د پروګرام وخت پای ته رسېدلی بحث راټول جمعبندي کوو په ټوله کې ستاسو پیغام اورو د ناروغي شدت په هکله تاسو خبره وکړه څومره شدید ناروغي ده او حتی د مرګ پیس کیږي څه باید وکړي زموږ ولسونه باید څوک وي تر څو خپل بچیان وژغوري. اساسي لاره دا ده حلیمې صاحب چې واکسین شي که چېرته واکسین شي نو ناروغي نه رامنځته کیږي یعنی دا تر ټولو اساسي او بهترینه لاره ده. واکسین د دې د مخنیوي لاره ده د واکسین د دې ناروغۍ د نه د خلاصېدو لاره ده ځکه دا داسې ناروغي ده چې دا تداوي نه لري او که چېرته ورباندې څوک اخته شو نو هغه بیا سرګردانه په شفخانو او په کلینیکونو باندې ګرځي خدای مکړه چې خپل ژوند پکې د لاسه ورکړي. نو موږ دا وایو ټولو خلکو ته پیغام دا دی چې تاسو که چېرته ماشومان په کورونو کې لرئ یا مثلا د خپله یاستئ په ناروغۍ باندې اخته کیږي او د ناروغیو چانس در کې زیات وي که هغه هر ډول واکسین وي خو تاسو باید چې دغه په اړه باندې فکر وکړئ او تاسو لاړ شئ باید روغتیایي مراکزو ته لاړ شئ په وړیا ډول باندې تاسو دا واکسین نه کیږي باید حتما واکسین شي که هغه د هرې ناروغۍ په مقابل کې وي. خو اساسي پیغام همدا ده چې تاسو د شری په مقابل کې واکسین وکړئ ځکه واکسین چې دي په وړیا ډول باندې دي باید تاسو دا واکسین وکړئ. خپل معلومات شریک کړئ د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اورېدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بل نوي خبرونه چې بیا ستاسې په درنې خدمت کې حاضرېږو تاسو پورې متعلق تاسو باندې خوشحاله اوسو کار اوسئ له الله مو ماتشي.